السلام علیکم ګرانو محترمینو ملګرو، په دې هیله چې تاسو به راته روغ جوړ او خوشحاله وئ. زه یم سیدالله حسن، زه بیا تاسو لپاره د یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. ملګرو، که چېرته تاسو موبایل استعمالوئ نو دغه ویډیو تر پایه وګورئ، او که ویډیو مو تر پایه ونه لیده نو شاید تاسو ارمان بیا په راتلونکي کې وکړئ. نو په دغه ویډیو کې ملګرو تاسو ته ډېر مهم او اړین معلومات درکوم. معلومات داسې دي چې نن سبا ځوانان موبایل زیات استعمالوي، نو هغوی تر اوسه د خپل وجود او صحت ته هیڅ پاملرنه نه ده کړې. زیاتره الکترونیکي شیان چې موږ یې کاروو سترګو ته زیات توان او ضرر رسوي، چې له هغو څخه یو هم موبایل دی چې تقریبا له هر چا سره شته. نوې څېړنې وښودلې ده چې هغه ځوانان چې موبایل زیات استعمالوي، د موبایل د ضررناکو وړانګو له امله به هغوی ډېر ژر د یو لړ مشکلاتو سره مخامخ شي، لکه د سترګو د نظر کمزورتیا او همدارنګه د ذهني فشار، ژر غوسه کیدل، زړه تنګي، د ستړیا احساس، او د حافظې کمزوري او داسې نور زیات مشکلاتو لامل کیږي. نو باید موږ هم دا اوس خپل صحت او روغتیا ته پاملرنه وکړو. باید خپل موبایل داسې استعمال کړو چې هم له موبایل څخه استفاده کړې وي او هم مو خپل صحت ته پاملرنه کړې وي. نن ورځ ما هم دغه ویډیو د دغه ډول مشکل د حل کولو لپاره جوړه کړې ده. دغه مشکل د حل لارې زیاتې دي، خو یو له هغو څخه چې زه تاسو ته په دغه ویډیو کې درښایم هغه دا ده چې تاسو باید په خپل موبایل کې یو اپلیکیشن انسټال کړئ، چې دغه مو اپلیکیشن بس تاسو موبایل رڼایي څخه کمزوري کړي. دغه اپلیکیشن لینک په ډسکرپشن کې شته. یو کوچنی اپلیکیشن دی، یوازې 128 KB دی، یعنی 1 MB هم نه دی، کوچنی دی. تاسو په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. البته ملګرو، باید تاسو دغه اپلیکیشن د ورځ زیاتره د شپې مهال استعمال کړئ، ځکه موبایل ضررناک وړانګې د شپې لخوا سترګو ته زیات توان رسوي. نو ملګرو، مخکې له دې چې ویډیو شروع کړم، په ډېر درناوي هیله کوم چې هغه ملګري چې زموږ چینل ته نوي راغلي دي، هیله ده زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ او ویډیو له خپل ملګرو سره شریکه کړئ. نو ملګر، تاسو به دغه یو ډراکر اپلیکیشن چې لینک په ډسکرپشن کې شته، تاسو به انسټال کړئ. کله مو چې انسټال کړل ملګرو، دلته تاسو یو څو سیټینګونه وکړئ. دا به لومړی آف وي، دا به آن کړئ. کله مو چې دا آن کړئ ملګرو، دلته دغه دوه لاندې سیټینګونه چې کوم ما کړي دغه به هم وکړئ. او دلته ملګرو، تاسو ورته خپل رنګ هم بدلولی شئ. هر ډول رنګ تاسو غواړئ هغه ورته بدل کړئ، په دې ډول سره یې جوړ کړئ. نو کله چې ملګرو تاسو دغه سیټینګ وکړ، نو تاسو چې کله دغه آپشن آن کړ، نو ستاسو موبایل رڼا به بیخي زیاته تته شي. ګورئ ملګرو، موبایل رڼا دومره تته شوه. او تاسو که چېرته دغه موبایل دغه اپلیکیشن د شپې لخوا دا آن کوئ، نو زه باور یم چې ستاسو سترګو ته به هیڅ توان نه رسیږي. نو کوم چېر دا ویډیو ملګرو خوشي، ویډیو ضرور لایک کړئ او له خپل ملګرو سره شریک کړئ، ترڅو هغوی هم له دې طریقې څخه خبر شي. مننه، ښه وخت او ښې شېبې ولرئ.